السلام علیکم. پرون ویډیو کې مونږه لیست ټیګ ویلو. لیست ټیګ څه ته وایي؟ آرډر لیست مونږ ویلو او ان آرډر لیست مونږ ویلو. نن به ډیفینیشن لیست وایو. لکه مونږ کنټري کې وایو ډیفینیشن لیست کنټري کې مونږ وایي یو اس اے وایو، انډیا، پاکستان، داسې لیست مونږ جوړو. نو دا به څنګه تیارو؟ نو راځي پریکټیکلي وکړو. دا به نوټپیډ پلس ما آف آن کړو. دا پرون مونږه آرډر لیست ویلو. ویډیو الریډي مونږ کړې ده. نو زه دلته ډیفینیشن لیست لیکم. دلته ډي ایل ټیګ ما واخیستو، بیا کلوز کړ ډي ایل. دلته به راشي، دلته به چې کوم ته هیډینګ ورکوې نو هغه به ډي ټي کې ډي ټي ټیګ کې به والي کلوز وکړي ډي ټي. فرض کومه دا لینګویج ورکړي سیف کومه اعظم براوزر کې ریفریش. نو دا ما سره داسې راغی، لیست ټایپ کې راغی. که زموږ چینل دې سبسکرایب کړی نو سبسکرایب کړئ، بیل آیکن دباو کړئ چې زموږ نوې ویډیوګانې نوټیفیکیشن تاسو ته درشي. تھینک یو.